د غوره فکر او غوره ژوند کتاب اومه برخه دریم پړاو د بیې د ورکړې لپاره لیوالتیا ولرئ. هغه بیه وټاکئ چې باید خپلو موخو ته د رسیدلو لپاره هغه پرې کړئ. د هغو ټولو کارونو لیست چمتو کړئ چې باید ترسره یې کړئ تر څو خپله موخه په واقعیت بدله کړئ. آیا اړ یاست چې هره ورځ خپل کار لږ وختي پیل کړئ؟ لږ زیاتې هڅې وکړئ تر څو زیات ویښ پاتې شئ. د دې ځواب ولیکئ. آیا اړ یاست چې خپله پوهه او مهارتونه لوړ کړئ او په اضافي درسي ټولګیو کې برخه واخلئ؟ د دې ځواب بیا ځلې ولیکئ. آیا اړ یاست چې خپله دنده، مسلک او د خپل ژوند کړنلارې ته بدلون ورکړئ تر څو په هر هغه څه باندې هغه ولیکئ چې ستاسو لپاره امکان ولري؟ د علت او معلول قانون د نړۍ تر ټولو کلک قانون دی. باید د هر هغه څه بیه پرې کړئ چې تاسو یې غواړئ. د هغه بیه باید بشپړه او مخکې له مخکې ورکړل شي. د کرلو او ریبلو قانون د ریبلو او کرلو له قانون سره نه دی مساوي. باید مخکې له دې چې یو څیز له ځمکې څخه را بهر کړئ باید یو څه په هغه کې ځای ورکړئ. یو څه ته په هغه کې ځای ورکړئ. مخکې له دې چې یو څه لاسته راوړئ باید یو څه له لاسه ورکړئ. تاسو اړ یاست مخکې له دې چې د یو شي له مکافاتو خوند واخلئ د هغه بیه پرې کړئ. د هر هغه کار د ترسره کولو لپاره ستاسو لیوالتیا چې اړتیا ده هغه ترسره کړئ. هر هغه بیه چې اړینه وي پرې کړئ. هر هغه لاره طی کړئ چې ورته اړتیا وي او هر ډول قرباني ورکړئ چې ورته اړتیا وي. دا ښکاروي چې په شدت سره غواړئ خپلې موخې ته ورسیږئ. زیاتره خلک دا چې پریکړه کوي چې ځانګړې موخې ته ورسیږي او حتی دا لیوالتیا لري چې هغې ته د رسیدلو لپاره درنه بیه هم پرې کړي، خو دا چې نه غواړي هغه بشپړې بیې ته د رسیدلو لپاره هغه پرې کړي د خپل بریالیتوب چانس ښکته راولي. په دقیقه توګه د دې په شان چې غواړئ د پوکر لوبه وګټئ خو لیوالتیا نه لرئ چې په نهایي شرط بندۍ کې خپل سیال سره رقابت وکړئ. ټوله لوبه له لاسه ورکوئ. د هغه کسانو په شان چې د بشپړې ژمنۍ په نه درلودلو سره موخې ته په رسیدلو کې ماتې خوري. څلورم پړاو د خپل ځان لپاره مفصله طرحه چمتو کړئ. په یاد مو وي چې موخو ته د رسیدلو او د هغه د لاسته راوړلو لپاره دا طرحې او د نقشې د رامنځته کولو پیاوړتیا بریالیتوب ته په رسیدلو کې اصلي مهارت دی. یوه طرحه د هغه ټولو شیانو د لیکلړ په لیکلو سره پیل کیږي چې ستاسو فکر ته رسیږي او خپلو موخو ته په رسیدلو کې اړ یاست چې هغه ټول ترسره کړئ. وروسته له دې چې خپل لیست مو ولیکه کولی شئ هغه ټول څیزونه په دې لیست باندې ورزیات کړئ چې وروسته ستاسو فکر ته راځي. وروسته کولی شئ خپل لیست د لومړیتوبونو او سلسلې پر بنسټ تنظیم کړئ. تر ټولو مهم موارد چې په لیست کې راغلي دي او موخې ته د رسیدلو لپاره باید هغه ترسره کړئ کوم دي؟ کوم یو باید له نورو کارونو څخه مخکې ترسره کړئ؟ په لیست کې له موجودو مواردو څخه کوم یو د نورو مواردو له بشپړولو سره تړاو لري؟ یوه عملي طرحه تاسو ته داسې مسیر ښکاره کوي تر څو په هغه مسیر حرکت وکړئ. هغه ستاسو د ایمان کچې ته زیاتوالی ورکوي او موخې ته د رسیدلو لپاره ستاسو لیوالتیا ته شدت ورکوي. په کراره په دې عقیده کېږئ چې ستاسو موخه په رښتیا هم د لاسرسي وړ ده. لږ هغه امکانات وینئ چې د یوې لیکلې طرحې له شتون څخه مخکې اصلا د هغه له شتون څخه خبره نه وي. پنځم پړاو د خپلې طرحې د عملي کولو لپاره اقدام وکړئ. په یو ډول د خپلې موخې پر لور حرکت وکړئ. تاسو د ځان لپاره موخه ټاکلې ده، هغه مو د کاغذ پر مخ لیکلې ده، هغه بیه مو ټاکلې ده چې باید هغه ته د رسیدلو لپاره ورکړئ او طرحه مو چمتو کړې ده. اوس باید له ځنډ پرته هغه ته د رسیدلو لپاره اقدام وکړئ. حتی که چیرته مو یو ټلیفون وکړ
یا لږ اطلاعات مو راټول کړل. ډاډه اوسئ چې یو کار مو ترسره کړی دی. خدای جل جلاله په انجیل کې فرمایي ایمان له عمل پرته ارزښت نه لري. ستاسو دننه یو پیاوړی باطني لیوالتیا وجود لري تر څو د بریالیتوب لپاره د هغه په مرسته او په پیاوړي ایمان سره موخو ته د رسیدلو پر لاره له هر ډول ضمانت پرته ګامونه واخلئ. داسې ښکاري چې ستاسو اقدام په یوازیتوب سره د عالم د نورو ځواکونو لپاره یو څرک دی. تاسو په دې وخت کې له خپل ځان سره د مرستې لپاره د جاذبې او راښکون قانون فعالوئ. کله چې خپلې موخې ته د رسیدلو لپاره لاس په کار کیږئ، په دې کار سره خپل ځان او نورو ته دا په ثبوت رسوئ چې خپلې موخې ته په رسیدلو کې په رښتیا هم جدي یاست. له هغه وخته څخه چې موخې ته د رسیدلو لپاره مو پرېکنده اقدام کړی. د خیال پلو په شان د یو خوندور کار په ترسره کولو بوخت وئ. په واقعیت کې کلي مو د سون په درجه کې ایښې ده، خو تر اوسه هغه نه ده روښانه کړې. شپږم پړاو: هغه ورځ یو کار ترسره کړئ. هره ورځ هغه کار ترسره کړئ چې تاسو د خپلې تر ټولو مهمې موخې پر لور سوق کوي. دا د بریالیتوب یو حیاتي اصل دی چې د شوق او انرژۍ د رامنځته کېدو لامل کیږي. د دې لپاره چې خپل جرأت په نفس باور او خپله انګیزه وساتئ، باید هره ورځ هغه کار ترسره کړئ چې تاسو ته د پرمختګ پر لور د حرکت احساس درکړي. ستاسو دنده دا ده چې خپل ځان هغه ټکي ته ورسوئ چې دا حقیقت احساس کړئ چې نه دریدونکي یاست. البته یوازې هغه لاره چې د هغه په مرسته کولی شئ دا کار ترسره کړئ چې د ځینو کارونو په ورځنۍ ترسره کولو سره د هغه له درېدلو څخه مخنیوی وکړئ. اووم پړاو: هیڅکله خپل کار مه پرېږدئ. لومړی پرېکړه وکړئ چې هغه کار په هیڅکله ترک نه کړئ چې خپلې موخې ته د رسیدلو لپاره مو پیل کړي دي. دې ته له پاملرنې پرته چې تر اوسه مو د لارې پر سر څومره خنډونه موجود وو، پرېکړه وکړئ چې همداشان به مقاوم وئ او تر وروستي بریالیتوب به مقاومت وکړئ. که چیرته له مخکې څخه پرېکړه وکړئ چې په خپل کار باندې څومره ټینګار وکړئ، دې ته له پاملرنې پرته چې کار هر څومره ستونزمن واوسي، له رواني پلوه به په تاسو باندې اغیزه ولري. کله چې ستاسو د لارې پر سر ستونزې رامنځته شي، له رواني پلوه به چمتووالی ولرئ تر څو هغه حل کړئ. د دې پر ځای چې نه حل شوي پرېږدئ. بالاخره په بریالیتوب باندې ستاسو د ټینګار لپاره ستاسو وړتیا او لیوالتیا به ستاسو ضمانت وکړي. د خپل ځان جوړونکو میلیونرانو راز: که چیرته پیسې ستاسو موخه ده او په یاد ولرئ چې زیاتره شتمنو خلکو یا له صفر څخه پیل کړي دي یا یې په بشپړه توګه پور وړي وو. تقریبا هر شخص چې نن ورځ لوړ حد ته رسېدلی دی یو وخت په ټیټ پوړ کې وو. هر شخص چې نن ورځ د ژوند په مقدمه کرښه کې دی یوه ورځ د کرښې په ټیټه برخه کې وو. تقریبا هر شخص چې نن ورځ بډایه دی یو وخت غریب وو. د امریکا د متحده ایالاتو زیاتره 5 میلیونرانو خپل ځانونه جوړ کړي دي، یعنی هغوی له صفر څخه پیل کړی دی او تر وروستۍ سلګۍ یې کار کړی. نن ورځ په نړۍ کې له 300 څخه زیات خپل ځان جوړونکي میلیونران وجود لري چې له صفر څخه یې پیل کړی او د تفکر په بدلون سره یې فوق‌العاده مالی پایلو ته د رسیدلو لپاره له خپلو داخلي وړتیاو څخه ګټه اخیستې ده. د ژمنې ځواک: زما د خوښې وړ یو نقل قول د یو مشهور غرمزلي چارلز موري له خولې څخه راوتلی دی. له هغه وخته څخه چې یو شخص چاته ژمنه ورکړې ده، له شک او زړه نازړه‌توب سره مخ شوی دی او تل د شاته ایستلو چانس یې بې پایلې او بې ګټې دی. د ټولو ابتکاري کارونو په اړه یو ساده حقیقت وجود لري چې بې پروایي هغه غوره طرحې او بې شمېره نظریې له ماتې سره مخامخ کوي. او هغه حقیقت دا دی چې کله یو شخص خپل ځان په حتمي ډول
یو کار ته ژمن ګڼي د خدای لطف او مهرباني له هغه سره مل کیږي. له یو شخص سره د مرستې لپاره بشمیره پیښې رامنځته کیږي چې که چیرته له هغه سره د مرستې په خاطر نه وي هغه پیښه نه رامنځته کېده. یو لړ پیښې چې له برخلیک څخه سرچینه اخلي او ډول ډول نه وړاندوینه شوي پیښې او بنسټیزې مهمې مرستې چې هیچا حتی په خوب کې هم نه وي لیدلې چې د دوی په لاره کې به راپیدا شي. دا ټول او ټولې له انسان سره د مرستې په خاطر. نوموړي ویلي د خپل ځان د دې جملو په ویلو سره له سره تر پایه رسوي. آیا په خپل کار کې جدي یاست؟ د همدې شیبې په لټه کې اوسئ. هر کار چې تر سره کولی شئ یا هیله لرئ چې تر سره یې کړئ هغه پیل کړئ. کارونه زړورتیا، وړتیا او پیاوړتیا او سحر او کوډې له ځانه سره لري. تاسو یوازې ژمنه مه کوئ تر څو ستاسو ذهن په هیجان راشي. تاسو یوازې پیل وکړئ، کار په خپله بشپړ کیږي. عملي تمرینونه. اول، که چیرته ستاسو بریالیتوب په بشپړ توګه تضمین شوی وي، تر ټولو لویه موخه مو چې درلوده کومه وه. دریم، د هیلو یو لیست چمتو کړئ. هر هغه څه په خپل لیست کې زیات کړئ چې غواړئ یوه ورځ یې په خپل ژوند کې ولرئ، په داسې بڼه چې ګواکې هیڅ ډول محدودیت ستاسو لپاره شتون نه لري. دریم، د خپل بشپړ ژوند سبک تصور کړئ. که چیرته له مالي پلوه خپلواک وئ او هر ډول او هر چیرته مو چې غوښتی ژوند مو کولی، کومو څیزونو ته مو بدلون ورکاوه. څلورم، هغه لس موخې مو د لیکلړ په بڼه ولیکئ چې غواړئ تر راتلونکي کال پورې هغه ته ورسیږئ. د هغه له ډلې څخه یوه موخه وټاکئ چې که چیرته همدا اوس هغه ته ورسیږئ ستاسو په ژوند باندې به زیاتې مثبتې اغیزې ولري. پنځم، خپله تر ټولو مهمه موخه په بیله پاڼه کې ولیکئ او هغه موخې ته د رسیدلو لپاره ژمنه وکړئ. شپږم، د همدې موخې لپاره یوه طرحه ولیکئ. هغه ټول کارونه ولیکئ چې ستاسو فکر ته رسیږي چې هغه موخې ته د رسیدلو لپاره باید ترسره کړئ. اووم، له ځنډ پرته په هغه طرحه لاس پورې کړئ چې چمتو کړې مو ده. کله مو چې دا کار پیل کړ، خپل ځان داسې عادت کړئ چې هره ورځ یو کار ترسره کړئ تر څو خپلې موخې ته نږدې شئ. تر څو موخې ته په رسیدلو کې حتی یوه ورځ هم له لاسه ورنه کړئ. څلورم څپرکی، پریکړه وکړئ تر څو بډایه شئ. فکر او تفکر د ټولو شتمنیو، بریالیتوبونو، مادي پرمختګونو، کشفونو او لویو لاسته راوړنو اصلي سرچینه ده. موږ له هغه نړۍ څخه تیر شو چې د مادي محدودیتونو پر بنسټ ولاړه ده او هغه نړۍ ته دننه شو چې په ذهني مفاهیمو سره مشخصه شوې ده. موږ د څیزونو له عصر څخه د ذهن د عصر پر لور حرکت کړی. د شتمنۍ او د ژوند زیات فرصتونه ستاسو دننه او ستاسو د فکر په طرز کې نغښتي دي، نه هغه شتمنۍ چې د ژوند د کلونو په لړ کې مو لاسته راوړي دي. ستاسو راتلونکی تر ډیره په کار او ژوند کې له ذهن او هوش څخه په ګټه اخیستلو کې ستاسو له وړتیاو سره تړاو لري، نه له اوسني دندې او موقعیت سره. ځکه روغتیا، شتمنۍ او خوښي په بنسټیزه توګه ذهني او رواني دي. په دې اړه کوم محدودیت وجود نه لري چې په کومه اندازه کولی شئ هغه لاسته راوړئ. په دې او راتلونکي څپرکو کې به تاسو یو زیات شمېر ثابتې شوي عملي او ساده ستراتیژۍ، تخنیکونه او لارې زده کړئ چې بریالیو نارینه‌و او ښځینه‌و په هره برخه کې له هغه څه نه د لا زیاتو د لاسته راوړلو لپاره ګټه اخیستې ده چې هغه او شاوخوا خلکو یې حتی په خوب کې هم نه وي لیدلي. تاسو به زده کړئ چې څه ډول د خپل متداول او محدود تفکر زنځیرونه مات کړئ او خپل شعور او شوق ته په پوره توګه زیاتوالی ورکړئ تر څو هر هغه موخې ته ورسیږئ چې د ځان لپاره مو ټاکلې ده. درې عمده ځواکونه. زموږ په نننۍ نړۍ کې دریو عمده ځواکونو غږ پورته کړی دی چې له هر څیز سره برخورد کوي، هغه ته بدلون ورکوي او د لږکیو لپاره د نامحدودو فرصتونو اخلاق رامنځته کوي. دغه درې ځواکونه د اطلاعاتو، ټکنالوژۍ او رقابت همغه
نه بریالي کېدونکي پرمختګونه دي. د پوهې او اطلاعاتو چاودنه. د اطلاعاتو انقلاب د کمپیوټري اطلاعاتي نړۍ له سرعت سره یو ځای دی. انټرنیټ او راډیوي اړیکې د دې لامل شوي دي ترڅو په هره برخه کې پوهه او په هرو 2 یا 3 کلونو کې 2 چنده زیاتوالی ومومي. لږ تر لږه 90% متفکرین، اختراع کوونکي انجینران، پوهان، لیکوالان او سوداګر چې تر اوسه دې نړۍ ته راغلي دي په اوسنۍ نړۍ کې ژوند او کار کوي. له ځنډ پرته د هغوی د ټولو هڅو پایله یو او د بل په لاسرسي کې قرار لري. په دې وسیله د هغه د کار پایله به 2 یا 3 چنده زیاتوالی ومومي. ټکنالوژیکي پرمختګونه په رښتیا هم ټکنالوژیکي او د لوړ سرعت لرونکي کمپیوټرونو چاودنې خارق العاده دي. نن ورځ تاسو کولی شئ د ټکنالوژۍ پوسټ له لارې یو پیغام په یو وخت کې او د 100 ثانیو په لړ کې او په ډیره ارزانه بیه په ټوله نړۍ کې لسګونه او حتی سلګونه اشخاصو ته واستوئ. نړیواله پراخه شبکه تاسو ته دا امکان درکوي ترڅو د انټرنیټ لسګونه میلیونه کارکوونکي له 50,000 په زیاتو کتابونو او څېړنیزو مؤسسو کې ذخیره شوي پوهې او معلوماتو ته لاسرسی ولرئ. د اطلاعاتو چټک لیږد د پیسو بازارونه په دې توانوي چې ترڅو د یوې ورځې په لړ کې ځینې وختونه د 2 ثانیو په لړ کې $1 ټریلیون سره ځای پر ځای کړي او د دودیزو پیسو د ګردان او د هیوادونو د اقتصاد د کنټرول غیر ممکن کړي. په 21مه پیړۍ کې به تاسو یو لپټاپ او مایکرو چپ ولرئ چې په دې به وتوانېږئ ترڅو 1 میلیون لارښوونې د 2 ثانیو په لړ کې په کار واچوئ. هغه د زیات اوږد عمر د بیټرۍ او د یو داخلي سلول ټلیفون لرونکی ده چې له بیټریو سپوږمکیو سره وصل ده چې تاسو ته دا پیاوړتیا درکوي ترڅو په یو وخت کې په ټوله نړۍ کې له هر چا سره یا هر ځای اړیکه ولرئ. تاسو به د ځانګړي ټلیفون شمیره ولرئ چې د امکان درکوي ترڅو په ټوله نړۍ کې هر چیرته چې واوسئ، حتی که چیرته ستاسو د اوسېدو د سیمې په اړه ونه پوهیږئ، له تاسو سره به اړیکه ټینګه کړي او دغه ټلیفوني ټکنالوژۍ به په زیات اټکل سره د اوسني ډیجیټلي ساعت په شان ستاسو د لاس په عضله باندې نصب شي. له بریالیتوب ډک رقابت. دریم عمده ځواک چې زموږ ژوند مخ په وړاندې بیایي رقابت دی. هر سوداګریز شرکت غواړي تر کومه ځایه چې امکان لري په کورنۍ او نړیواله کچه زیاته پلورنه ولري او زیاته ګټه لاسته راوړي. د شرکت او د هغه د بریالیتوب د ساتلو لپاره هر شخص او شرکت باید خپل مشتریانو ته د خپلو توکو د تحویل لپاره تل دا اسانه، ارزانه، نویو، غوره او چټکو لارو په لټه کې اوسي. هر ډول علمي او ټکنالوژي پرمختګ داسې فرصتونه رامنځته کوي ترڅو لوی رقیبان وکولی شي یو له بل سره په رقابت لاس پورې کړي او نوي محصولات او خدمتونه وړاندې کړي او په بازار کې یو له بل څخه مخکې ولاړ شي. دا درې واړه عوامل اطلاعات، ټکنالوژي او رقابت یو او بل تقویه کوي ترڅو د بشر په تاریخ کې تر ټولو زیات بدلون رامنځته کړي. که چیرته تېروتنه ونه کړو، په راتلونکي کلونو کې به د بدلون او تحول کچه زیاتوالی ومومي. تحول او بدلون د فرصتونو د رامنځته کېدو لامل کیږي. هغه ټول 80% محصولات او خدمتونه چې له اوس څخه تر 5 راتلونکو کلونو پورې بله هغه څخه ګټه واخلئ یا له نن ورځې څخه به په کلي ډول بدلون ورکړئ. په زیات اټکل سره په راتلونکو 5 کلونو کې په 80% دندې یا نوې دندو ووسي، یا به داسې دندې وي چې د اطلاعاتو او ټکنالوژۍ په یرغل سره به بدلون وکړي. او ښه خبر دا چې هر جزوي بدلون به ستاسو لپاره د امکاناتو او فرصتونو د رامنځته کېدو لامل وي ترڅو وکولی شئ له مخکې څخه په چټکه توګه خپلو موخو ته ورسیږئ او حیرانوونکي پرمختګونه ولرئ. د تحول او بدلون عوامل په هر هغه کار باندې اغیزه کوي چې تاسو یې ترسره کوئ. د بدلون کچه اونۍ په اونۍ او میاشت په میاشت شدت مومي. د بدلون چټکوالی او رنګارنګوالی هغه څه دي چې نشئ کولی په هغه باندې کنټرول ولرئ
او د هغه په اړه د ټاکنې حق ولرئ. یوازې هغه پریکړه چې باید یې وکړئ دا ده چې آیا تاسو ټاکل شوې ده چې په بدلون باندې مسلط واوسئ یا د بدلون قرباني. آیا ټاکل شوې ده چې تاسو د شرایطو خالق واوسئ یا مخلوق. آیا ټاکل شوې ده چې په څپو باندې سپاره اوسئ او د بدلون له منحني څخه مخکې ځای ونیسئ یا د هغه تر څپو لاندې پاتې شئ. بالاخره یو له هغو څخه به رامنځته شي خو په تاسو او په هر هغه کار باندې د بدلون او تحول اغیز فشار راوړي چې تاسو یې ترسره کوئ. له متخصصینو مرسته وغواړئ. که چیرته وغواړئ اشپزي زده کړئ نو په پریکنده توګه د اشپزۍ کتابونه لولئ. که چیرته وغواړئ وکیل شئ د حقوقو په څانګه کې زده کړه وکړئ. که چیرته وغواړئ انجینر یا معمار اوسئ د انجینرۍ یا معمارۍ څانګه ولولئ. او که چیرته وغواړئ له مالی پلوه بریالي شئ د هغو کسانو ژوند مطالعه کړئ او ویې څېړئ چې له تاسو مخکې په دې لاره کې بریالي وو. بالاخره دې ته به مو پام شي چې هغوی کوم کار کړی تاسو هم په کراتو هماغه کار وکړئ تر څو هماغه پایلې ته ورسیږئ. د پیسو لاسته راوړل یو مهارت دی. د بایسیکل چلول یا په کمپیوټر باندې د کار کولو په شان دا چې هغه یو مهارت دی. نو په دې توګه هر څوک چې غواړي شتمن شي کولی شي هغه زده کړي. که چیرته مو پخوا دغه تېروتنې نظریه منلې وه ده چې تاسو نشئ کولی هغه اندازه پیسې لاسته راوړئ چې تاسو یې غواړئ یا هغه وساتئ. اوس د دې وخت دی چې له هغه غلطۍ نظریې څخه ځان خلاص کړئ. هغه یو درواغجن باور دی. اوس د دې وخت دی چې پریکړه وکړئ تر څو له مالي پلوه خپلواک شئ. لوی قانون. یوناني فیلسوف ارسطو له میلاد څخه 350 کاله مخکې د لویدیځ د فلسفې بنسټیز اصل په ښکاره توګه بیان کړی دی. هغه اصل د ارسطويي علت اصل په نامه مشهور دی. نن ورځ موږ هغه د علت او معلول قانون نوموو. دغه قانون وایي چې په ژوند کې د هر معلول لپاره یو ځانګړی علت وجود لري. هغه وایي هره پیښه یو دلیل لري. ماتې او بریالیتوب تصادفي نه دی. هره پیښه چې په تاسو باندې راځي چانس یا تصادفي نه ده. هغه د همدې بدلون نه موندونکي قانون پایله ده. له وزګارۍ او غریبۍ څخه د مالي خپلواکۍ او بریالیتوب پر لور زما سفر هغه وخت پیل شو چې د ټولنې تر ټولو بریالیو خلکو د ژوند لیک په لوستلو مې پیل وکړ. زما نظریه ډیره ساده ده تر دې چې په دې وپوهېدم چې دوی کوم کارونه ترسره کړي دي چې دومره بریالي شوي دي. ما هم هماغه کارونه وکړل ولې بیا ځلې بایسیکل اختراع کړم. هغه څه چې ما کشف کړل زما ژوند ته یې بدلون ورکړ. هغه ژوند چې تاسو ته به هم بدلون درکړي. میلیونران کله چې ما په 1960 لسیزه کې خپلې څېړنې پیل کړې په امریکا کې د 700,000 په حدودو کې میلیونرانو چې زیاترو خپل ځان رسولی وو او له صفر څخه یې پیل کړی وو. تر 1980 کال پورې د IRS له اعلان سره سم له مالي شبکو سره د $1 ملیون په ارزښت د 18 لکه کورنیو یا اشخاصو شتون درلود. نن ورځ له 15 میلیونو څخه زیات میلیونران وجود لري چې د 22 کلونو په اوږدو کې په سلو کې 270 سلنه زیاتوالی درلودلی. زیاتره له دوی څخه خپل ځان خپله دې حالت ته رسولی. دا هغه ښځې او نارینه دي چې یا یې له کمې شتمنۍ پیل کړی او یا یې له صفر څخه پیل کړی دی چې زیاتره له دوی څخه په شدیده توګه پوره وړي وو چې په قرار یې پوره پیسې لاسته راوړي او له مالي پلوه خپلواکه شول. هغه میلیونران چې خپل ځانونه یې خپله رسولي دي د زده کړو او مهارتونو له بېلابېلو پوړونو سره د هرې دندې او موقعیت څخه دي او هر ډول خنډونه او ستونزو څخه تیر شوي دي او په هغو ستونزو باندې د بریالي کېدو لپاره یې داسې مبارزه کړې ده چې تاسو حتی نشئ کولی هغه په خوب کې هم ووینئ. د غوره فکر او غوره ژوند کتاب 8مه برخه. ځینې له دوی څخه ځوانان یا بوډاګان دي. ځینې له دوی څخه اوسني کډوال دي
چې کله امریکا ته راغلل دا وړتیا یې نه درلوده چې انګلیسي خبرې وکړي او ځینې له هغه کورنیو څخه دي چې له څو کلونو څخه مخکې په امریکا کې وو. یو شمېر له دوی څخه د امریکا له غوره پوهنتونونو څخه لوړې زده کړې ترلاسه کړي دي او ځینو یې د ښوونځي په وخت کې زده کړې تر کړي دي. ځینې له دوی څخه له فزیکي پلوه په بشپړ روغتیا کې وخت تیروي او ځینې له دوی څخه په چراغ سره حرکت کوي او غوږونه یې درانه دي او سترګې یې څه نه ویني یا نورې جسمي ستونزې لري. تر ټولو مهمه مسئله چې باید تاسو ورته پاملرنه وکړئ دا ده چې دې ته له پاملرنې پرته چې کومې ستونزې لرئ، دې ته له پاملرنې پرته چې تاسو څه احساس کوئ چې کومې ستونزې او مسایل تاسو شاته ساتي. یو بل شخص یا زرګونه اشخاصو دا ډول لوی خنډونه درلودلی دي چې حتی تاسو نشئ کولای د هغه تصور وکړئ، خو هغوی باید په هغه خنډونو بریالي شوي وي. په دې حال سره یې خپلې لارې ته دوام ورکړ او بریالیتوب ته ورسېدل. هر کار چې دوی ترسره کړی دی تاسو هم کولی شئ هغه ترسره کړئ. جامع او بشپړه څېړنه. د جورجیا له پوهنتون څخه دکتور توماس اسټینلي د خپل عمر له 30 کلونو څخه زیات وخت د هغه میلیونرانو په اړه مطالعې ته وقف کړی دی چې خپله یې ځانونه جوړ کړي دي. نوموړي له زرګونو دې ډول کسانو سره مرکې کړي دي او خپلې موندنې د بېلابېلو کتابونو، څېړنیزو مطالعو او راپورونو په بڼه لیکلي دي چې 2 تر ټولو زیات پلورل شوي کتابونه میلیونر ګاونډی او میلیونر ذهن پکې شامل دي. د هغه څېړنې دا ښکاره کوي چې له هرې دندې او مسلکه څخه هر شخص دا توانایي لري تر څو له صفر څخه پیل وکړي او له ځانګړو رویشونو او د ځانګړو کارونو په مکررو ترسره کولو سره په جادویي بڼه میلیونونه ډالر لاسته راوړي. له هماغه ځایه پیل وکړئ چیرته چې یاست. کله چې ما د هغه میلیونرانو په اړه مطالعه وکړه چې خپله یې ځانونه رسولي دي، هغه وخت ما په یوه اجارهیي اپارټمان کې له کرایې لوښو او توکو سره ژوند کاوه. یو دویم لاس موټر مې درلود چې تر اوسه مې د هغه پیسې نه وې ورکړې او په شدیده توګه پوره وړی هم وم. بېلابېلې دندې مې درلودې او په باوري کارتونو سره مې ژوند تېراوه. لومړی څه چې پرې وپوهېدم دا و چې خپله یو ځای ته رسېدلی میلیونران له عادي خلکو څخه متفاوت عمل کوي او زه له عادي والي څخه ستړی شوی وم. په دې توګه ما پرېکړه وکړه چې هغه کارونه چې ما مخکې ترسره کول او ګټه یې نه درلوده څنډې ته کړم او هغه کارونه ترسره کړم چې هغوی ترسره کول. له هغې ورځې ما دا پرېکړه وکړه چې ما ژوند هېڅکله د مخکې په شان نه و. د پیسو او مالي راتلونکي په اړه زما د تفکر بدلون آسانه نه و، خو بالاخره دې هڅو پایله ورکړه. د اوقیانوس پیما د لویې بیړۍ په شان چې په هره شیبه کې خپل مسیر ته بدلون ورکوي. زما عادت هم په کراره په بدلون پیل وکړ. د 5 کلونو په لړ کې مې ټول پورونه پرې کړل او ښه سپما مې هم درلوده. په راتلونکو 5 کلونو کې $1,000,000 ته ورسېدم. کله چې پخوا ته فکر کوم دا وینم چې جادو ته اصلا اړتیا نه وه. یوازې هغه کار چې ما ترسره کړ دا مې زده کړل چې له ما څخه مخکې بریالیو خلکو څه کار کاوه او وروسته مې هماغه ډول وکړل. تر دې هماغه پایلو ته ورسېدم. خپل ځان د افسانو له قیده څخه خلاص کړئ. د هغه میلیونرانو په اړه یو زیات شمیر افسانې وجود لري چې خپله یې ځانونه جوړ کړي دي. که چیرته وغواړئ تاسو هم خپل ځان جوړونکی میلیونر واوسئ، باید د افسانې له خپل ذهن څخه لرې کړئ. په یاد ولرئ لکه څرنګه چې مشهور ټوکه لیکونکي جاش بلینګز ویلي دي، د بشر زده کړه هغه ته زیان نه رسوي، یوازې هغه څه چې هغه ته زیان رسوي دا دي چې په کوم څه باندې پوهیږي هغه حقیقت نه لري.
زیاتره هغه د خپل ځان او هغه پیسو په اړه چې د دوی د پرمختګ ځنډ ګرځي ټاکلي باورونه او عقاید لري. امکان لري چې دا عقاید په بشپړه توګه غلط ووسی، خو په دې حالت کې سره هغه ستاسو د بریالیتوب چانس له منځه وړي. د هغه څه د لاسته راوړلو لپاره چې مخکې مو هغه لاسته نه دي راوړي باید په داسې لارو او طریقو فکر وکړئ چې مخکې مو هغه ډول فکر نه وي کړی. یو افسانه دا ده چې د شتمن کېدلو لپاره باید لوړې زده کړې ولرئ. بله افسانه دا ده چې د یو کار د پیل لپاره باید زیاته پانګه ولرئ. ځینې خلک په دې عقیده دي چې مالی بریالیتوب له یو ښه فرصت درلودلو سره تړاو لري، لکه د بازار په بیو کې د ګټورې ونډې ټاکنه. دا یوه افسانې حقیقت نه لري. په رښتیا د فورس د غړو یعنی د 400 شتمنو امریکایي نارینه‌و او ښځینه‌و په مطالعه کولو سره دې پایلې ته ورسېدم چې هغوی زده کړې یې پرېښې وې. د شتمنو برخه و. په منځني ډول یې د پوهنتون له هغه فارغ شویو زده کوونکو څخه 300 میلیونه ډالره زیات درلودل چې نومونه یې په لیست کې راغلي وو. د فرصتونو ټاټوبی د متحده ایالاتو په پلازمینه کې د بریالي کسب و کار د درلودلو او پیل له پلوه د کډوالو تر ټولو لویه بریالۍ ډله روسان دي. ولې داسې ده؟ ځکه روسان له هغه سیستم څخه راغلي وو چې په هغه سیستم کې بریالیتوب ستونزمن وو، او کله چې دوی امریکا ته راغلل په دې باور سره چې امریکا د فرصتونو خاوره ده، دې پایلې ته ورسېدل چې هلته د دوی د خپل هېواد په پرتله بریالیتوب ډیر اسانه دی. په پایله کې روسانو یو او په بل پسې سوداګریز کارونه پیل کړل او داسې بریالیتوبونه یې لاسته راوړل چې د امریکا خلک تل دا دعوا کوي چې دا شونې نه دي، ځکه هغوی په بشپړه توګه په دې باور دي چې د دوی لپاره بریالیتوب شونی دی. په دې توګه د دوی خوبونه له حقیقت سره یو ځای کیږي. د هغوی باورونه په واقعیت بدلیږي. د واقعیت اصل د جنرال الکتریک شرکت پخوانی رئیس جګ ویلچ په نړۍ کې د یو تر ټولو غوره سوداګریز مدیر په توګه پیژندل شوی دی. هغه وایي د مدیریت تر ټولو غوره ځانګړنه همدا ده چې نوموړی له هغه څخه د واقعیت د اصل په توګه یادونه کوي. د واقعیت اصل وایي چې تاسو باید له نړۍ سره هماغه ډول معامله وکړئ چې څه ډول ده، نه هغه ډول چې تاسو غواړئ واوسئ. تاسو باید هڅه وکړئ چې له خپل ځان او خپل موقعیت سره رښتینی واوسئ. تاسو نه باید خپل ځان ته دوکه ورکړئ او هیله ولرئ چې که چیرته تاسو غواړئ کوم کار ترسره کړئ یا یې ترسره نه کړئ، کارونه به خپله مخکې ولاړ شي. په ځانګړې توګه کله چې غواړئ شتمني لاسته راوړئ باید له خپله ځان سره رښتینی واوسئ. که چیرته په رښتیا هم غواړئ چې بډایه واوسئ نه باید له خپل ذهن سره لوبې وکړئ. تاسو نشئ کولی هیلهمند واوسئ او د خدای په در کې دعا وکړئ چې په بخت ازمویلو کې ګټونکي شئ یا د ښه چانس د پاملرنې وړ بشپړو شرایطو له مخې د پام وړ شتمني لاسته راوړئ. تاسو خپل چانس او بخت ته بدلون ورکولی شئ. ډیری خلک له ما څخه د چانس او بخت په اړه پوښتنه کوي. هغوی په دې عقیده دي چې چانس د هر ارزښتمن شي په لاسته راوړلو کوم مهم عامل دی. هغوی دا احساس کوي چې ځینې خلک په بشپړه توګه ښه چانس لري، خو ځینې یې اصلا داسې نه دي. هغوی د چانس په اړه داسې خبرې کوي لکه په برخلیک پورې چې اړوند مسئله واوسي او تر زیاتې اندازې پورې نه حلیدونکي. هغوی په دې مسئله ټینګار کوي چې یو شخص په خپل کار کې د ښو فرصتونو د لاسته راوړلو په پایله کې لوړ حد ته رسیږي چې البته دوی هغه فرصتونو ته لاسرسی نه مومي. ما کلونه د چانس د مفهوم په اړه مطالعه وکړه او دې پایلې ته ورسېدم چې چانس هغه کلمه ده چې خلک له هغه څخه د هغه غوره څیزونو د توجیه لپاره ګټه اخلي چې تمه یې درلوده.
که چیرته یو شخص د ځوانۍ په دوران کې بریالیتوب ته لاسرسی مومي، خلک وایي چې هغه ښه چانس درلود. ځینې د چانس له کلمې څخه د ښو او غیر عادي پیښو د شرح لپاره ګټه اخلي، خو هغه هیڅکله چانس یا بخت نه دی. رښتیا دا دی د ښه چانس پایلې په رښتیا هم د احتمالاتو پایله ده. اصلا د بخت او د تالو په توګه کوم څه وجود نه لري. د احتمالاتو قانون وایي چې د هغه هر څه لپاره چې پیښیږي یو احتمال وجود لري. دغه احتمالونه ښایي په زیات دقت سره وټاکل شي. د عمر او صنعت بیمه د احتمالاتو پر بنسټ رامنځته شوې ده چې د ارقامو په جدولونو کې بیانېږي. میلیونر کېدل یو احتمالي وجود لري چې تاسو د عمر په اوږدو کې د خپل کار په لړ کې میلیونر شئ. نن ورځ په امریکا کې له 100 کورنیو څخه یوه کورنۍ له 1 میلیون څخه زیاته سرمایه لري. دا په دې معنا ده چې د $1 میلیون احتمال 1/100 یا 15 سلنه دی. خو دا په دې معنا هم دی چې د $1 میلیون د نه لاسته راوړلو احتمال 95 سلنه دی. دا ښه احتمالات نه دي. ستاسو دنده دا ده چې احتمالات په خپله ګټه تقویه کړئ. ستاسو موخه باید د لا زیاتو کارونو په ترسره کولو سره د مالی خپلواکۍ د لاسته راوړلو د احتمال زیاتوالی ووسی چې له تاسو سره مرسته کوي ترڅو خپلې موخې ته ورسیږئ. دغه اصل د هر هغه څه په اړه صدق کوي چې غواړئ لاسته یې راوړئ. هر څومره چې زیات متفاوت کارونه ترسره کړئ چې موخې ته په رسیدلو کې ستاسو له احتمال سره مرسته کوي، په همغه کچه به په مناسب وخت کې د مناسبو کارونو د ترسره کولو احتمال زیات وي. که چیرته خپلې موخې په نښه کړئ او هغه ولیکئ او د هغه لپاره مفصلې طرحې جوړې کړئ او د تل د خپل عاید د زیاتولو لپاره خپل مهارتونه پورته یوسئ، د دې احتمال زیاتیږي چې یو ښه ژوند ولرئ. که چیرته د پیسو او پانګونې په اړه مطالعه وکړئ، هره میاشت له 10 څخه تر 20 سلنې پورې خپل عاید سپما کړئ. خپل لګښتونه کنټرول کړئ او د اوږدې مودې لپاره د مالی ژوند په اړه فکر وکړئ. بالاخره به 1 میلیونر شئ. هغه موضوع چانس نه دی، هغه یوازې احتمالات دي. احتمالات هر څه دي. تاسې فرض کړئ چې تاسو د نیزې غورځولو یو بې تجربه شخص یاست او په یوه تیاره کوټه کې له موضوع څخه لږ لرې ولاړ یاست. حتی که چیرته په دې شرایطو کې یو زیات شمیر نیزې وار کړئ، بالاخره به موخې ته ورسیږئ. که چیرته د نیزې وارولو ته دوام ورکړئ، تقریبا له هغه شرایطو پرته چې تاسو یې لرئ لا زیات دقت وکړئ. په پایله کې به د احتمالاتو له قانون سره سم بالاخره تور خال وولئ. دغه استعاره دا بیانوي چې ولې هغوی چې په زیات شور او شوق او مصمم والی سره پیل کوي بالاخره بریالي کیږي. هغوی خپلو هڅو ته دوام ورکوي او د احتمالاتو له قانون سره سم بالاخره بریالي کیږي. هغه مسئله چانس نه دی. هغوی خپل چانس ته په هغه څه سره بدلون ورکوي چې دوی یې ترسره کوي او هغه څه چې نشي کولای ترسره یې کړي. اوس تصور وکړئ چې شرایطو بدلون کړی. داسې فرض کړئ چې تاسو یو ماهر نیزه ویشتونکی یاست او هره ورځ دا تمرین کوئ چې ستاسو نیزه ویشتل غوره شي. له دې سربیره له هغه مخکې مو دمه کړې ده، فکر مو آرامه دی او په بشپړه توګه چمتو یاست. د کوټې روښنایي مناسبه او له موخې څخه په مناسب واټن کې ولاړ یاست. تر دې شرایطو لاندې به هغه ټول څیزونه چې ستاسو تر کنټرول لاندې دي هغه وخت د پام وړ راکام شي چې په دې باندې لګوئ چې د هغه په لړ کې تور خال وولئ. او کله مو چې تور خال وویشت، ټول خلک به تاسو ته ووایي چې څومره ښه چانس لرئ، خو تاسو خپل چانس او بخت ته بدلون ورکړی دی. د ژوند په اوږدو کې تاسو باید تل
د هغه کارونو په اړه فکر وکړئ چې کولای شئ په هره برخه کې ترسره کړئ ترڅو وکولای شئ خپلې موخې ته په رسیدلو کې د خپل احتمال بریالیتوب ته زیاتوالی ورکړئ. تاسو نه باید یو څیز چانس ته وسپارئ. باید چانس او بخت ته هیلهمند ونه اوسئ او په هغه باور ونه کړئ. باید په موجودو شرایطو باندې کنټرول ولرئ. تاسو خپل مسؤل یاست. تاسو یوازې هغه وخت کولای شئ مالی خپلواکۍ ته ورسیږئ چې دا ومنئ تر اوسه چې هر څه شوي دي خپله له تاسو سره تړاو لري. تاسو خپل مسؤل یاست. هیڅ چا ستاسو لپاره کوم کار نه دی کړی. تل خپل ځان سره تکرار کړئ که چیرته ټاکل شوي وي چې کوم کار ترسره شي هغه به زما په لاسونو وي. له نیکمرغه نن ورځ په امریکا کې د بډایه کېدلو او له هغه څه نه د زیات بریالیتوب د لاسته راوړلو لپاره یو زیات شمېر فرصتونه وجود لري چې تر اوسه د بشر په تاریخ کې لیدل شوي دي. د امریکا متحده ایالات د ځمکې پر مخ یوازینی هېواد دی چې د بهرنیانو په نزد د هیلو ټاټوبی پیژندل شوی دی. په 2003 کال هغه د نړۍ د ولانجمن هېواد په توګه وپیژندل شو. دا په دې معنا ده چې د امریکا په متحده ایالاتو کې د سوداګریز کار پیل او بریالیتوب ته رسیدل د نړۍ له نورو سیمو څخه اسانه دي. همدارنګه چې امکانات او ټکنالوژي پراختیا مومي او یو بل تقویه کوي او رقابتونه شدت مومي، هر ورځ د نوښتګرو لږکیو لپاره زیات فرصتونه مخکې راځي چې غواړي له هغه فرصتونو څخه ګټه واخلي. ستاسو دنده دا ده چې دغه فرصتونه پیدا کړئ او که چیرته مو پیدا نه کړل هغه د خپل ځان لپاره رامنځته کړئ. ګډه ځانګړنه یو مهمه اختراع چې د هغه میلیونرانو په اړه په څېړنو کې لاسته راغلې ده چې خپلې ځانونه دې ځای ته رسولي دي دا ده چې زیاتره له دوی څخه له کمو پیسو یا له صفر څخه پیل کړی دی. دې زیاتره کسانو د اوږدې مودې لپاره خپلې پیسې په پوره دقت سره سپما کړي دي تر دې چې د یوې کوچنۍ کړنې یا کار لپاره یې پوره پیسې درلودې. په امریکا کې ځینې لویو شرکتونو خپل کارونه د اشپزخانې له میزه یا له ګراج څخه پیل کړي دي. د هولټ پکارډ یا د اپل د کمپیوټرونو د شرکت په شان په امریکا کې ځینو نویو میلیونرانو خپل کار له خپل کور څخه پیل کړی وو. وروسته یې د $50 په اندازه توکي وپیرل او د کار لپاره بهر ووتل. هغوی یو څه وپلورل او ګټه یې وکړه. لاسته راغلې ګټه یې بیا په کار واچوله، بیا یې زیاته ګټه وکړه او بالاخره مالي خپلواکۍ ته ورسېدل. ډاکټر توماس اسټینلي له خپل ځان جوړونکو میلیونرانو سره په مرکو کې د هغوی مشترکه ځانګړنه کشف کړه. هغه تر ټولو مهمه ځانګړنه چې تل به دوی یادوله د سخت زیار ایستلو عادت وو. هغه میلیونران چې خپلې ځانونه دې ځای ته رسولي دي له عادي خلکو څخه سخت کار کوي. هغوی خپل کار سهار وختي پیل کوي، سخت کار کوي او تر ډیره ویښ پاتې کیږي. د دې ډول میلیونرانو له مطالعو او مرکو سره سم دوی په اونۍ کې په منځني ډول 9-50 ساعته کار کوي. ځینې له دوی څخه په ځانګړې توګه په پیل کې له دې هم زیات کار کوي. د کار پر سر وخت ضایع کول په منځنۍ توګه یو عادي کارکوونکی په اونۍ کې 40 ساعته کار کوي، خو یوازې د 32 ساعتونو په حدودو کې رسمي کار کوي. په دقیقه توګه د کار پر سر خپل 50 سلنه وخت په همکارانو، شخصي ټلیفون او شخصي کارونو ضایع کوي. عادي کارکوونکي سهار لږ څه ناوخته خپل کار پیل کوي، زیات وخت په ډوډۍ او قهوه څښلو تیروي او مازدیګر هم لږ څه مخکې له کار څخه پښې سپکوي. حتی مدیران په محرمانه توګه راپور ورکوي چې هغوی خپل نیمایي کاري ساعتونه په هغه کارونو لګوي چې د دوی له دندې سره هیڅ اړیکه نه لري.
یوازې 15 سلنه اوسني کارکوونکي له کله نه چې خپل کار پیل کوي د ادارې وخت تر پایه پورې په بشپړه توګه او ټول وخت کار کوي. هغوی په ډېرې چټکۍ سره خپل کار پیل کوي او ډېر ژر په خپل کار کې پرمختګ کوي، مکافات ترلاسه کوي او ډېر ژر ترفیع کوي. هغوی په هر کار کې فعال دي او ټول هغه پیژني. کم ارزښته کارونه د کارکوونکو د کاري عادتونو په اړه د څېړنې تر ټولو غمجنه برخه یوازې دا نه ده چې هغوی زیات وخت په خپل کار باندې ضایع کوي، بلکې 50 سلنه نور کارکوونکي خپل اداري وخت کله چې د شرکت کارونه ترسره کوي او په خپلو دندو او مسؤلیتونو باندې ولاړ وي د کم ارزښته او غیر اړینو کارونو په ترسره کولو باندې تیروي. په پایله کې دوی له هغه شرکت سره ډیره کم مرسته کوي چې پکې کار کوي. کم ګټورتوب د کم مزد او کم فرصتونو لامل کیږي. هر کال په غالب ګمان سره له کوچنیو او لویو شرکتونو څخه سلګونه زره کسان له مدیریتي او اداري کارونو څخه ګوښه کیږي. ولې دا ډول ده؟ د هغه ځواب ډیر ساده دی. بالاخره شرکتونه دې پایلې ته رسیدلی دي چې دوی هغه خلکو ته زیات حقوق ورکوي چې ډیر کم کارونه ترسره کوي او تر دې ډول شرایطو لاندې هیڅ شرکت نشي کولای چې په پښو ودرېږي او دې شرکتونو پریکړه کړې ده چې خپل ځان وساتي. په دې توګه اضافي کارکوونکي باید ولاړ شي. تاسو کولای شئ د هغه له عهدې ووځئ که چیرته د مالی خپلواکۍ یا د مالی وضعیت د ښه والي په اړه جدي یاست او غواړئ د هغه دندې له لارې چې تاسو یې لرئ یو خپل ځان جوړونکی میلیونر شئ. باید دې دوو اړینو کارونو ته پاملرنه وکړئ. لومړی هغه په پریکنده توګه امکان لري هر کال 100,000 ښځې او نارینه وروسته له دې چې له صفر څخه یې پیل کړي دی له مالي پلوه ځان بسیاینې ته رسېدلي. هر هغه کار چې نورو په معقول ډول ترسره کړی دی تاسو هم کولی شئ هماغه کار ترسره کړئ. دغه رښتیا چې یو بل شخص ځانګړې مالي موخې ته رسېدلی دی د دې شاهدي ورکوي چې هغه ستاسو لپاره هم امکان لري. یوازې هغه پوښتنه چې مطرح ده دا ده چې تر کومې اندازې غواړئ چې هغه ته ورسیږئ. دویم د واقعیت اصل وایي چې که چیرته غواړئ په هره برخه کې بریالي واوسئ باید وپوهیږئ چې بریالیو خلکو کوم کارونه کړي دي چې په هغه کې بریالي شوي دي. تاسو هم باید په کراتو هماغه کارونه ترسره کړئ تر څو هغه ته ورته پایلو ته ورسیږئ. د غوره فکر او غوره ژوند کتاب 9مه برخه له 40 بره فارمول. له همدې نن ورځې څخه په خپل کار کې له 40 بره فارمول څخه ګټه واخلئ. دغه فارمول وایي چې په متحده ایالاتو کې باید د پایښت لپاره په اونۍ کې 40 ساعته کار وکړئ. که چیرته په اونۍ کې یوازې 40 ساعته کار وکړئ یعنی د هغه ساعتونو په اندازه کار وکړئ چې له تاسو څخه غوښتل شوي دي یوازې کولی شئ خپل ژوند ته دوام ورکړئ. تاسو به له مالي پلوه خپل ځان له ډوب کېدلو وژغورئ. دومره پیسې به لاسته راوړئ چې وکولی شئ خپل حساب پرانیزئ او ښایي له هغه لږ زیاته هم ولرئ خو هیڅکله به پرمختګ ونه کړئ او بریالیتوب ته به ونه رسیږئ. له 40 بره فارمول سره سم هر یو ساعت چې په 40 ساعته کار ورزیاتوئ ستاسو د راتلونکي بریالیتوب لپاره یوه پانګونه ده. تاسو په دې ساده لید سره چې په اونۍ کې په خپلو کاري ساعتونو باندې 100 ساعته ورزیاتوئ کولی شئ ووایئ چې په راتلونکي 50 کلونو کې به چیرته ورسیږئ. هر یو ساعت چې په دې 40 ساعتونو ورزیاتوئ او هغه د کار د څښتن او پیرودونکو لپاره د غوره او د زیاتو پایلو لاسته راوړلو ته وقف کوئ ستاسو د بریالیتوب د دوران د زیاتوالي لامل بشي. خپل ځان مخکې بوځئ. که چیرته په اونۍ کې 45 څخه تر 50 ساعتونو پورې کار وکړئ کولی شئ له خپلو همکارانو څخه مخکې ولاړ شئ. که چیرته په اونۍ کې له 55 څخه تر 60 ساعتونو پورې کار وکړئ ستاسو اوږدمهاله بریالیتوب تضمین شوی دی.
زیاتره خپل ځان جوړونکي میلیونران په اونۍ کې له 80 څخه تر 80 ساعتونو پورې کار کوي تر څو په خپل مسلک کې ځای پر ځای پاتې شي. د دایمي بریالیتوب لپاره هیڅ منځنۍ لار وجود نه لري. ما د امریکایي بریالیو نارینه‌وو او ښځینه‌وو په اړه له 25 کلونو څخه زیاته مطالعه کړې ده او هیڅکله مې داسې بریالی شخص ونه موند چې په اونۍ کې 15 ورځې یا 40 ساعته کار وکړي. په اونۍ کې د 15 ورځو کار نظریه چې د کارګرو په ژوند کې د یو پرمختګ په توګه د کارګرانو د اتحادیې په واسطه تصویب شوه، د بلې هرې افسانې په پرتله د زیاتو مالی ماتو اصلي دلیل وو. رښتیا دا دی چې ټول بریالي خلک په ځانګړي توګه د خپل کار په پیل کې له نورو عادي کارګرو څخه زیات او سخت کار کوي. هغوی په ورځ کې له 10 څخه تر 12 ساعتونو پورې او په اونۍ کې 6 ورځې کار کوي. هغوی مخکې له دې چې داسې ټکي ته ورسیږي چې وکولای شي آرام حرکت وکړي، میاشتې او کلونه دا ډول کار کړی دی. په منځني ډول په 22 کاله وخت کې تر څو خپل ځان جوړونکي میلیونران له بې پیسه توبه څخه تر میلیون ډالرو زیات لاسته راوړي. هغه اسانه او په چټکه توګه نه دی پیښ شوي، خو که چېرته تاسو په شدیده توګه د هغه غوښتونکي واوسئ، ستاسو لپاره به امکان ولري. هغه ګړی چې په کار کې یاست یا کار وکړئ. په کار کې د بریالیتوب یوه کلیدي برخه هغه وخت څخه سمه ګټه اخیستنه، په پایلو باندې تمرکز کول او د کمزورو کارکوونکو له ټولنیز وخت نیونکو فعالیتونو څخه مخنیوی دی. له دې موضوع سره په اړیکه کې اړینه ده چې هغه ټول وخت چې په کار کې یاست کار وکړئ. د زیاتره خلکو لپاره دا یو د پام وړ مفکوره ده. د کار په اړه د زیاتره کارکوونکو د فکر طرز داسې دی چې د کار تصور د ښوونځي د لارې دوام دی. هغوی د ښوونځي په دوران کې داسې فکر کاوه چې د خبرو اترو او وخت تیرولو لپاره ښوونځي ته ځي، هلته وخت تیروي، خو تر ټولو مهم یې د ټولګي د ساعتونو ترمنځ له خپلو ملګرو سره وخت تیرول دي. د دوی په نظر ښوونځی یو ډول لوبه ده. زیاتره خلک فکر کوي چې کله خپله لومړی دنده ټاکي، هغه هم داسې ځای دی چې خپل وخت به له خپلو ملګرو سره تیر کړي. د دې دلیل چې خپل نیمایي کاري ساعتونه له دوستانو او خپل کورنۍ او د ټلیفون تر شا د بې ځایه خبرو اترو لپاره وقف کوئ هم دا دی. کله چې د کار څښتن تاسو ته فکر کوي لږ کار کوئ، وروسته یو چیک اخلئ او کور ته ځئ. خو دا ستاسو په ګټه نه ده که چیرته پریکړه کوئ چې د پام وړ بریالیتوب لاسته راوړئ او زیاتې پیسې لاسته راوړئ. باید د هغه ساعتونو په لړ کې کار وکړئ چې په کار کې یاست. کله چې خپل کار ته ځئ باید خپل سر ښکته واچوئ او د زړه له تله کار وکړئ. له همکارانو سره خبرې اترې او وخت تیرول. زیاتره خلک په دې باور دي چې باید زیات وخت له خپلو همکارانو سره تیر کړي. هغوی وایي کار یو ډول تفریح او سرګرمي ده. البته دا موضوع تر یوې اندازې پورې حقیقت لري. البته ستاسو لپاره مهمه ده چې د هغه چا لپاره چې ورسره کار کوئ مثبت او د منلو وړ شخص واوسئ. البته تاسو کولی شئ هره ورځ دغه کار د څو دقیقو په لړ کې په خوښه او خوشحاله متقابله اړیکه کې ترسره کړئ. تاسو اړ نه یاست چې ډیر وخت د سپورت، تلویزیوني خپرونو او کورنیو کارونو په اړه تیر کړئ. ستاسو دنده دا ده چې هغه ټول ساعتونه چې په کار کې یاست کار وکړئ. کله چې په کار کې یاست کار وکړئ. د کاري ساعتونو په لړ کې نه باید حمام ته ولاړ شئ تر څو خپلې جامې بدلې کړئ یا د جامو په مینځلو وخت تیر کړئ. نه باید له دوستانو سره په خبرو بوخت واوسئ او په ټلیفون کې له خپلې کورنۍ سره خبرې وکړئ. باید په ډوډۍ او قهوه باندې زیات وخت ونه لګوئ. باید هغه ټول ساعتونه کار وکړئ چې په شرکت کې یاست. باید هغه وخت چې تاسو یې په واک کې لرئ د امکان تر حده کار وکړئ. بیا ځلې کار ته راوګرځئ. ستاسو موخه دا ده چې په سازمان کې
د تر ټولو زیات ایستونکی شخص په توګه خپل ځان ته باور ترلاسه کړئ. که چیرته چا وغوښتل چې له تاسو سره شوخي وکړي، هغه ته ووایئ چې زه به خوشحاله شم که چیرته له کار څخه وروسته راسره دا کار وکړي، ځکه تاسو همدا اوس اړ یاست چې خپل کار ته وګرځئ. تل له خپله ځان ته ووایئ باید خپل کار ته وګرځم، باید خپل کار ته وګرځم. هغه خلک چې له مالي پلوه یې زیات بریالیتوب لاسته راوړی، که هغه یې د خپل شرکت لپاره کار کړی وي یا یې د بل سازمان لپاره، هغه څوک دی چې ډیر ژر د یو زیار ایستونکي شخص په توګه پیژندل شوی دی. په کاري برخه کې یو ضرب المثل دی: هر شخص په هر څه باندې پوهیږي، هیڅ راز وجود نه لري. په هر سازمان کې ټول پوهیږي چې کوم شخص ډیر کار کوي، کوم شخص یې نه کوي. سهار مو کار وختي پیل کړی، ماښام تر ناوخته کار وکړئ. د فکر وکړه او شتمن شه. کتاب لیکوال ناپیلیون هیل د یو ځوان شخصي کیسه بیان کړې ده چې د یو کارګر په توګه یې له یو لوی سازمان څخه پرته کار پیل کړی و او بالاخره د مدیریت د لوړو پوړونو ته رسېدلی و او له هغه ټولو کسانو څخه مخکې تللی و چې له هغه سره یې په یوه پوړ کې کار پیل کړی و. د هغه ستراتیژي په بشپړه توګه ساده وه. د هغه دې ته پام شو چې د دوی رئیس سهار له نورو کارکوونکو څخه وختي په کار پیل کوي او ماښام له ټولو څخه لږ څه ناوخته کور ته ځي او د خپل کار تر پایه په اداره کې پاتې کیږي. په دې توګه دې ځوان شخصي پریکړه وکړه چې سهار له خپل رئیس څخه 15 دقیقې مخکې خپل کار پیل کړي او ماښام هم له هغه څخه 15 دقیقې ناوخته کار تر کړي. هغې بله ورځ خپله پریکړه عملي کړه. دا د بریالیو خلکو یو بله ځانګړنه ده. کله چې هغوی یو ښه مفکوره ونه لري، ځنډ نه کوي او له ځنډ پرته عمل کوي. د هغې ورځې په سبا دې ځوان شخص سهار 15 دقیقې وختي ځان کار ته حاضر کړ او په مستقیمه توګه خپل کار پیل کړ او دا کار یې هره ورځ تکرار کاوه. کله به چې د نوموړي رئیس د کور پر لور حرکت وکړ، نو دی به له هغې وروسته هم د میز تر شا په کار بوخت و. صبرناکه او ټینګار کوونکي واوسئ. مدیر څو اونۍ څه ونه ویل. بالاخره یوه ورځ مازدیګر له کار څخه وروسته د هغه میز ته راغی او ویې پوښتل چې ولې دی هلته دی؟ په داسې حال کې چې ټول همکاران یې تللي دي. ځوان سړي ځواب ورکړ: دلیل یې دا دی چې په رښتیا سره یې پریکړه کړې ده چې په هغه شرکت کې بریالی شي او پوهیږي چې که چیرته له نورو اشخاصو څخه زیات هڅې ونه کړي، نشي کولی بریالیتوب لاسته راوړي. مدیر مسکی شو او سر یې وخوځاوه او لاړ. څو ورځې وروسته مدیر له هغه څخه وغوښتل چې یو کار ترسره کړي چې د نوموړي د دندې برخه هم نه وه. نوموړي په بیړه هغه ترسره کړه او مدیر ته یې وسپاره او خپل میز ته راوګرځېد. له ځنډ پرته بل کار هغه ته وسپارل شو چې هغه یې هم په چټکۍ توګه ترسره کړ. د یو کال په اوږدو کې دې شخص ته څو ځلې اضافي مسؤلیتونه وسپارل شول چې ټول یې ومنل او له ځنډ پرته یې ترسره کړل. په 2م کاري کال کې هغه 1 درجه ترفیع وکړه. نوموړي زیاته مطالعه وکړه، خپل مهارتونه یې زیات کړل او همدا ډول سخت کار یې وکړ. د 2 کلونو په لړ کې هغه خپل ټول رقیبان شاته پریښي وو. نوموړي د نورو مدیرانو عزت او درناوی هم را جلب کړ. هغې نوموړي ته ترفیع ورکړه په داسې ډول چې نوموړی نور یو کارګر نه و بلکې یو مدیر و. بالاخره یې د شرکت مرستیال شو. دا یوه ساده ستراتیژي ده چې د هغه هر شخص لپاره چې غواړي د نورو له تمې څخه زیات کار وکړي د کارېدو وړ ده. هغه تقریبا د هر شخص او هر ځای په اړه په کراتو او کلونه د پلي کېدو وړ ده. د خپل ارزښت لوړولو لپاره د ځینو لارو په لټه کې واوسئ. که چیرته ستاسو موخه شتمن کېدل دي، باید په دې وپوهیږئ چې څه ډول کولی شئ شتمني لاسته راوړئ. د دې ځواب یوازې 2 کلمې دی
د خپل ارزښت لوړول په هره طریقه ټولې شتمنۍ په زیاتولو سره لاسته راځي. ټولې شتمنۍ د خدمت او مشتریانو د راضي کولو پایله ده. له بل هر څه نه په غوره توګه چې یو بل شخص وکولای شي هغوی راضي کړي. شتمني دوی ته د زیات ارزښت ورکولو زیږنده ده، په داسې ډول چې بل هیڅوک ونشي کولای هغه کار ترسره کړي. په دنده کې باید تاسو هره ورځ او هره اونۍ د هغه لارو په لټه کې واوسئ تر څو وکولای شئ خپل قدر او مقام لوړ کړئ او له مخکې څخه زیات ارزښتمن شئ. په کار کې باید ستاسو موخه دا وي چې تل د هغه لارو په لټه کې واوسئ چې وکولای شئ مدیر، همکارانو، پیرودونکو او بل هر شخص ته ارزښت ورکړئ چې ستاسو بریالیتوب له هغوی سره تړاو لري. ستاسو شعار باید دا وي: ارزښت ورکول، ارزښت ورکول او ارزښت ورکول. د کار نوې بیلګه: یو لوی فکري انقلاب چې څو کاله مخکې په نړۍ کې رامنځته شو دغه نظریه ده چې تاسو باید هره ورځ خپل موقعیت په نوې بڼه تصدیق کړئ. دا نظریه داسې ده چې یو شخص باید څو کاله سخت کار وکړي تر څو په خپل کار کې ټاکلی پوړ ته ورسیږي. وروسته کولای شئ څو کاله په هغه پوړ کې پاتې شئ. د هغه د تفکر طرز داسې و: ډېر ښه، ما خپله دنده ترسره کړه او هغه ځای ته ورسېدم چې باید رسېدلی وای. زه یوه ښه دنده لرم، په بشپړه توګه زه د دې وړتیا لرم. خو دا ډېره ښه نه ده. نن ورځ هر شخص غواړي وپوهیږي تاسو په وروستیو کې کوم څیزونه لاسته راوړي دي. په اوسنۍ سخته رقابتي سوداګریزه نړۍ کې ستاسو مدیر غواړي وپوهیږي چې په وروستیو کې مو د ارزښت پورته کولو لپاره کوم کار کړی دی. تاسو د هغه کار لپاره تیر کال، تیره میاشت او حتی تیره اونۍ مو ترسره کړی وو. امتیازونه ترلاسه کوئ. اوس باید بیا ځلې امتیازونه لاسته راوړئ او نوی چک ترلاسه کړئ. اوس داسې رقابت شته دی چې تاسو هم د هغه رقابت دننه یاست، که د هغه له شتونه څخه خبر ولرئ او که یې ونه لرئ. د ارزښت دوې سرچینې: نن ورځ د کار په نړۍ کې د ارزښت دوې عمده سرچینې وجود لري. لومړی وخت او دویم پوهه ده. نن ورځ په عصري سوداګرۍ کې وخت ډیر مهم دی. پیرودونکي هغه کسانو ته زیاتې پیسې ورکوي چې چټک خدمتونه وړاندې کوي. خلک هغه کسانو ته زیاتې پیسې ورکوي چې د دوی اړتیاوې د نورو خلکو په پرتله په چټکۍ سره پوره کړي وي. د دې دلیل هم دا دی چې په عصري مدیریت کې زیاتره عمده اصطلاحات هغه دي چې د ترسره شوي کار لپاره د تلف شوي وخت کچه راکمه کړي. سرعت د وخت تر ټولو مهم واحد دی. تر ټولو مهمه ځانګړنه چې کولای شئ وخت ته په پام سره یې ولرئ. د اړتیا احساس: کله چې تاسو ته فرصت مخکې راځي، د اړتیا دغه احساس د حرکت کولو همغه چټک حرکت دی. د عمل کولو لپاره لیوالتیا ولرئ. د یو موقعیت د درلودلو لپاره د عمل چټکوالي ته اړتیا ده. ټول بریالي خلک نه یوازې سخت کار کوي بلکې چټک کار کوي. همدا اوس هغه ترسره کړئ. ځنډ نه یوازې د وخت غل بلل کیږي بلکې د ژوند غلا هم کوي. کله چې باید یو کار ترسره شي په رقابت کې د مخکې تګ لپاره هم د شرکت دننه او هم له شرکت څخه بهر باید د عادت وکړئ چې چټک حرکت وکړئ. تاسو باید د هغه سرعت او باوریتوب په خاطر چې تاسو یې لرئ شهرت لاسته راوړئ. مطالعاتو دا ښودلې ده چې هغه خلک د عمل د سرعت او باوریتوب په خاطر شهرت لري. په هر سازمان کې ارزښت لرونکي خلک دي. هغوی په ډېرې چټکۍ سره په خپل کار کې ترفیع کوي. د چټک حرکت لپاره د عادت تر ټولو حیرانوونکي ښېګڼې دا دي چې څومره چټک حرکت وکړئ په همغه کچه به غوره پایله لاسته راوړئ. د دې دلیل دا دی چې هر څومره چټک حرکت وکړئ دومره زیاته تجربه به لاسته راوړئ. هر څومره چې چټک مخکې ولاړ شئ زیات څه به زده کړئ
او د زیات صلاحیت لرونکی به شئ. هر څومره چې چټک حرکت کوئ دومره زیاته انرژي او شوق او شور به ولرئ. هغه خلک چې په ژوند کې چټک مخکې ځي او هغه کسانو څخه چې په کراره حرکت کوي له هغوی څخه د خپل کار په اړه بې تفاوته دي. بشپړ متفاوت شخصیت او خوی پیدا کوي. په مناسب وخت کې کار وکړئ. هر کله چې امکان ولري او کوم کار مو مخې ته راشي هغه په مناسب وخت کې ترسره کړئ. همدا اوس هغه کار ترسره کړئ. حیران بشئ که چیرته وپوهیږئ چې د هغه دوسیې په درلودلو سره چې تاسو ته ارجاع شوې ده د هغه په اړه بې پروایي او وروسته هغه د میز پر سر ایښودل او بیا ځلې راګرځېدل او راخیستل څومره وخت ضایع کوي. د یو کلي عنوان په توګه کله چې یو کوچنی کار هم تاسو ته ارجاع کیږي باید هغه کار په چټکه توګه سره ترسره کړئ. د عمل کولو دغه چټک عادت به تاسو ته دا توانایي درکړي چې تر څو د ورځې په اوږدو کې زیات کارونه ترسره کړئ. دا د دې لامل کیږي چې ټول تاسو داسې وپېژنئ په هر وخت اړینه وي چې تر څو یو کار په چټکه توګه ترسره شي هغه کار تاسو ته وسپاري. بریالیتوب د ښه عادت پایله ده. ټول 95 سلنه کارونه چې د ورځې په اوږدو کې یې ترسره کوئ د یو عادت پر بنسټ دي. بریالي خلک هغوی دي چې د بریالیتوب عادتونه یې په خپل ځان کې تقویه کړي دي. بریالي خلک ښه عادتونه لري او ډاډمن دي چې دغه عادتونه د دوی عادتونه کنټرول کوي. ناموفقه خلک اجازه ورکوي چې بد عادتونه د هغوی دننه بڼه ومومي او دغه بد عادتونه د ماتې او ناکامۍ لامل کیږي. زما ملګری ایډ فورمن وایي د ښو عادتونو بڼه موندل ستونزمن دي خو له هغې عادتونو سره ژوند کول آسانه یا په بل ډول د غلطو عادتونو بڼه موندل آسانه دي او له هغه سره ژوند کول ستونزمن. عادت داسې تعریفیږي په یو محرک پورې مشروط عکس العمل. هغه په ځانګړو شرایطو کې د جواب یا عکس العمل غیر ارادي روش دی. تاسو د یو ځانګړي عمل یا د فکر د طرز او د ځانګړي عکس العمل په تکرار سره د خپل ځان دننه د یو عادت د رامنځته کولو لامل کیږئ. کله چې هغه د یو عادت په بڼه رامنځته شو د هغه کار ترسره کول د نورو روشونو په پرتله په هغه لاره او طریقه سره آسانه کیږي. تاسو څه ډول عادت لرئ؟ بریالي خلک هغوی دي چې داسې عادتونه لري چې د بریالیتوب لامل کیږي. هغوی د اتلانو په شان خپل ځان داسې ترتیب کړی چې په کاراتو ځانګړي کارونه په ځانګړي طریقه سره ترسره کړي تر څو پرته له دې چې د هغه په اړه فکر وکړئ هغه په غیر ارادي ډول ترسره کړئ. ښایي اورېدلو مو و چې مشران وایي تفکر په کار او عمل سره وریبه، عمل په کار او عادت سره وریبه، عادت په کار او شخصیت سره وریبه، شخصیت په کار او برخلیک سره وریبه. د بریالیتوب یو کلیدي عادت د بریالیتوب یو عادت ژر بیداره کېدل دي. بریالي خلک سهار لږ څه وختي له خوبه پاڅېږي، لږه مطالعه کوي او خپل ورځنی پلان د کاغذ پر پاڼه لیکلی او له عادي خلکو مخکې له کوره څخه بهر کیږي. توماس جیفرسون ویلي دي سپوږمۍ هیڅکله زه د خوب په ځای کې نه یم لیدلی. څو کاله مخکې زما په یوه سیمینار کې یوې ښځې ماته وویل چې هغې د سهار وختي پاڅېدلو جادو کشف کړې ده. هغې دې پایلې ته رسېدلې وه چې که چېرته د شپې وختي ویده شي کولی شي سهار 4 بجې له خوبه راپاڅېږي. هغې کولی شوی د سهار 7 تر 8 بجو پورې مخکې له دې چې عادي خلک له کوره څخه بهر شي د یوې ورځې معادل کار ترسره کړی. د سترګو له رب سره هغې د خپلو همکارانو 2 چنده کار ترسره کاوه. تل به یې ترفیع کوله او امتیازونه به یې ترلاسه کول ځکه هغې له بل هر چا زیات کار کاوه. بریالي خلک دا عادت لري چې سهار وختي له خوبه پاڅېږي. په معمول ډول سهار د سهار په 6 او 6:30 بجو او ځینې وختونه یې له دې څخه مخکې راپاڅېږي. وروسته له ځنډه پرته تګ ته چمتو کیږي.
دا کار د دې لامل کیږي چې هغوی په ورځنیو کارونو کې هڅې او زیار وکړي. یا په بل ډول عادي خلک سهار له خوبه څخه د راپاڅېدلو او تګ ته د چمتو کېدلو لپاره زیات وخت لګوي. وروسته په داسې حال کې چې د سهار د چایو په اړه فکر کوي او دا چې سهار له رخصتۍ وروسته کوم کارونه وکړي، آرام آرام د کار په لور حرکت کوي. کله چې ستاسو ساعت زنګ وکړي، له زنګ پرته له خوبه راپاڅئ او لاس په کار شئ. له همدې نن څخه دا کار وکړئ، عادت وکړئ چې سهار وختي له خوبه پاسئ او له ځنډ پرته هغه تر ټولو مهم کارونه تر سره کړئ چې تاسو ته سپارل شوي دي. دا عادت د نورو عادتونو په اندازه ستاسو بریالیتوب تضمینوي. له وخت سره لا